دومر سوچي نه دا ویری کوي پتن نه غسا ګل کا غوختنه به سوچ کړه رسه وجه الیکشن ته جوړ نه دی ویلاړو ایس په دې لیدا چې به کوم لاړو پاګه بلاړي د کاکا ار سټ ولټه شو څه چالو جو ریزلټ یې اورو کنه الیکشن ته ودرې دی له په سوچو نو کې الیکشن ته کوم غاړه ودرې دی سوچو نو کې ولې 130 روپۍ ورا سره مکمل بالکل جوڑ دے گور دے بابا پکے زمرے بھی زمرے آ بکل میں خود آو زمرے من تا کتا کہ لان دے او گورا سڑا لگ لان دے او گورا خدا ٹھیک شو دا صحیح شو نشانو نا اعلان شو اس پر سوال جواب راشی چے زمرے دی نشان تے تر دتا بیا وسنگ یار ممبر سے دے ممبر سے وہ جدی عورت کنا سچ اللہ لگا یا اللہ نشان تز مرے دیر کو روز مرے خو بھی خود را کو چیز مرے یہ ما کنا نو کی خو نا چیز نشان سری نہ جوڑی جدا نشان درو ہو یہ از مرے نہ دیدار کرے الو سی را کو اور گزار بنے کی نا الو بری سے نشان را صاحب ہرو کا کنے ویم در یار تے بس سنگ میں توڑ تو ہے سی ودا ور کڑی دائے جی ڈبرائی نشان ہے را دیکھو ڈبرائی تے سر ضرور او بے سمری تا نہ خالا مدا نشان نہ نو جو سے ڈبرائی ہوئی داری لا ملاوی کی کنا بری دا ور دار الیکشن کوئی نہ ما ڈبرائی تا گورا دا خلق بسے ایو خلق تے ارسی ای الیکشن ملتوی کا نہ دا سی 130 روپے لگا ولی دینو 130 روپے سرے بیم گورا خدا کا دے لانا ما الیکشن کوم نہ پڈی ورائی نشان بے زکو نہ کوم ما بس آو تے سارے بو سکو یار 130 روپے الیکشن دا ویدار دے 130 کس مارے نا ترا گا آ دا خبر خود بالکل نہیں خود لیٹر بوتل پٹرول نہیں کی بالکل نہیں دا 130 روپے منے الیکشن دا والا ایما تو دس مارے را کی اج جوتی مارا دم ماسو کٹا چھے دے را منا مونگیا چوکاں